ګرانو ملګرو څنګه چې تاسو ګورئ د فیلینګ والا سره دا پیسې دي خو د ده په کور کې کو د بجلی بل شاډي دي د دینه نشي جمع کولی کو بچی بیمار وي دي د دینه پیسې نشي اغستې هغه به نشي کولی کو په کور کې نور څه ضرورت وي هغه د دینه نشي برابرولی نو دغه شان مثال زموږ د دې عوامو دي د دې غریبانانو دي په دې ملک کې خو په دې ملک کې هر څومره مادنیات دي کو ذخایر دي د ګیس د بجلی او چې څومره ذخایر دي مادنیات دي د دینه به صرف غټ خلک پیدا لی کمزورې زموږ غریبانان طبقه د دینه هیڅ قسمه فایده نشي اخیستی زموږ د دې ملک د دې وسایلو د دې مادنیاتو مثال د دې فیلینګ والا د دې پیسو دی چې د دې لاس له بلکونو روپۍ راځي خو دوی د خپل حاجت نشي پوره کولی او صرف د دې حاجت په د دینه څوک پوره کوي د دې پمپ مالک نو دغه شان زموږ په دې ملک کې چې دا کم غټ خلک دي دا د دې ملک مالکان دي او زموږ په کې هیڅ قسمه څه اختیار نشته نه په دې مادنیاتو کې شته په دې سوګیس او په دې کویلا په دې بجلی په دې مادنیاتو باندې دا نور کوم چې ذخایر دي په دې هیڅ قسمه زموږ د غریبانانو څه فایده نشته زموږ مثال هم دغه شان د فیلینګ والا دی چې دا پیسې ګورو دا مادنیات او دا هر څه وینو خو د دې موږ ته فایده نشته لکه په اسان اگزامپل په اگزامپل باندې تاسو وګورئ چې کوم سړی 17 گریڈ دی 18 گریڈ دی 20 گریڈ دی دغه لپاره بجلی فری ده دغه لپاره گاڑی فری دی دغه لپاره فیول فری دی دغه د بچو تعلیم فری دی وای فای وته فری ده هر څه دغه لپاره فری دی او خو چرته یو ایک سکیل والا یا دو سکیل والا یا یو عام پرایویټ ورکر دی نو هغه به د هر څه په پیسو باندې کوي چې د 40 زر تنخواه یو به د هر څه په پیسو کوي او چې د 40 لکه تنخواه دغه ته بار څه فری دا نظام الټه دی الټه د دې نظام هیڅ قسمه څه طریقې نشته د غریبانانو دپاره او دا صرف د غټو سرمایدارو خلکو ملک دی او د دې نه فایده صرف غټ او سرمایدار خلک اخلي چېرته چې اوسئ ښاد او باد او خوشحاله اوسئ یو جهان مننه.